د دې نه پس شاعر امن ښاغلي پیر ګوهر خپل نظم پیش کو غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي. هغه نظم داسې دی: زه غواړم په امن له ازغو د ایشیا لمن، نه غواړم چې سوځي په لمبو د ایشیا لمن، ډکا دې وي تل په ګلو سرو د ایشیا لمن، ستایمه شاعر یم په پښتو د ایشیا لمن، بس په حق انصاف دی په رښتیا خبره سپینه شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي. تل دې په مزوی د یورپ او امریکې روڼه کړي دې ترقي د استرالیا او افریقې روڼه، خاطی اوسی تل د خپلې میکدې روڼه وي په یو روری دې د دنیا د دې خطې روڼه، لرې دې ستم کشمیر ویتنام او فلسطین شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي، مینا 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 شي. غږ مې دې د دې ښکلې دنیا د بني آدم په نوم، غږ کوم په نسل د حوا او د آدم په نوم، هم د رنګ و نسل د تهذیب او بې قلم په نوم، بیا دې خیږي ستورو او سپوږمۍ ته چې شاهینه شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي، مینا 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 شي. هر کور کې تعلیم او صورت او خوشحالي غواړم، زه په دې دنیا باندې پورا پورا سیالي غواړم، هم د بلبلانو حق په باغ هم د مالي غواړم، دا دنیا د بغل او حسد غم خالي غواړم، ټوله زندګي دې په خلوص باندې رنګینه شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي، مینا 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 شي. نه دې څوک د بل په حق ناحق بلوسېدل کوي، نه دې بني آدم د بني آدم غوښې خوړل کوي، نه دې څوک مظلوم ناتوان انسان پورې خندل کوي، نه دې څوک اوږو باندې همیش مزې ډبل کوي، ټول ملت د دې نړۍ د توله یو آیینه شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي، مینا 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 شي. دا د باشعورونه غواړم چې آباد وي، روح دې شي بمونه او جنګونه ملک برباد وي، امن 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 بس په امن دې تل ښاد وي، دا غاښو د امن دې رښتیا په امن یاد وي، زار دې امریکا له روسا روس دې زار له چینا شي، غواړم چې ټوله دنیا مینا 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 شي، مینا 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 شي، مینا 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 شي. ښاغلي افراسیاب خټک چیرمین پاکستان هیومن رائټس کمیشن په خپله مقاله کې د پښتو په ذریعه تعلیم زور ورکړ او ویې باید چې دلته کم از کم تر 5مه پورې تعلیم په پښتو ژبه کې رایج کړی شي. دې نه پس شمس القمر اندیش خبرې وکړي. عبدالکریم بریالي وی چې په سرکاري کچ باندې جمهور اسلام ولس او اباسین میاشتنه رسالې د ډېر مودې راسې نشي چاپ کولی، د دې په وجه په ادبي دنیا کې یو ډېر غټ کمی محسوسولی شي.
د دې نه پس د چین د بین المللي رادیو پښتو څانګې بیجینګ چین راغلی دا پیغام واورل شو. د چین د بین المللي رادیو پښتو څانګې ټول کارکونکو تاسو او دغه کانفرنس ته مبارکي وایو. پروفیسر ربنواز مایل خپل مقاله پیش کا موضوع و کلاسیک او په پښتو ادب کې د کلاسیک بیان او ورپسې د پیښور د زمین یونیورسيټي د وایس چانسلر ښاغلي یار محمد خان پیغام واورل شو. ورپسې سید احمد مومن د پښتو ژبې په هکله خپل مقاله وړاندې کا.